خوب ډکې سترګې شاولې واولې زنګېدله راپاڅېده د سوري په ټیکاوي پسې ګرځي او چې پوه شوله د سترګو د زخمونو د پیالو نه د پیالو نه په غټو غټو سترګو اوس په داوي پسې ګرځي او بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ناول خو زه د نجیب الله نجیب د ملګرو او د دوی چې کوم چینل دی نمیر ټي وي د دې زه ډېره شکریه ادا کوم چې راله له موږ سره کېناسته. الله نجیب چې دی نو ډېر چابک او چاق سړی دی، ډېرې منډې ترډې وهي د پښتو دپاره. الله دې خوشحاله کړي. زه به سره یو دوه درې کلامه شریک کړمه، د غزل څه شعرونه به سره شریک کړمه. دا داسې دي چې وکر وکر دی پاڼه پاڼه یو یو باب پروت دی، وکر وکر دی پاڼه پاڼه یو یو باب پروت دی، راتلونکي وخت له مو د ژوند تصویر خراب پروت دی، د محبت څه روایت زه لا ژوندي ساتمه، ما سره کور کې یو شپیلی ده یو رباب پروت دی، سحر په یو ښکلي ورځي ماښام په بل یو ښکلي، چې دا مې زړه دی که سینه کې مې عذاب پروت دی، بوسي تې اخلي رس تې څکي ټکوروي پې شونډې، د ګل په غېږه کې بورا خانه خراب پروت دی. او دا غزل څه شعرونه دي چې موږ له د ژبې تبلیغیانو له یو کار په کار دی، د غزل ناوې له په سترګو کې سینګار په کار دی. او داسې بېغمه د سپرلي پرخې ته مه پرېوځه، په دې حالاتو کې خو څه نه څه کردار په کار دی، د وخت پیروي له جامبړ زیږد خونه په کار دی، د وخت پیروي له جامبړ زیږد خونه په کار دی، دې دورخانۍ له ادم خان د لاس ستار په کار دی، لکه پسمستو یا غارونو کې مو ژوند کړی دی، دوی له په بل ځای نه د زړه په سر ګزار په کار دی. پښتونه سوال نه پیدا کېږي چې دوران دې تیر شي، خو تاله سب په کار دی، تاله یو قطار په کار دی. او دا غزل به سر شریک کومه. انسان له نه ورځي حیا وسته انسان له مخه، انسان له نه ورځي حیا وسته انسان له مخه، نور او سپوږمۍ به راغورځېږي د اسمان له مخه، بنګړي دې واچوي د هغو زلمو لونه ښې دي، ستړی ستړی پلار د منه شي د ځوان له مخه، چې څنګه راغی نو د ورځې علامه شروع شوه، څومره جوره تیاره پاڅېده د ځان له مخه. او مړه زړه مه وهئ نوجنه به شي تیغ به وکړي، مړه زړه مه وهئ نوجنه به شي تیغ به وکړي، چې د هړ سرې لوټې لنګېږي د باران له مخه، او ته پکې شونډې اننګي ته پکې سترګې اننګي شونډې باڼه وستایه، څه شو کول غواړي د حسن د دوران له مخه. او مینه شرمېږي خو امینه حسن هم شرمېږي، مینه شرمېږي خو امینه حسن هم شرمېږي، سړی به خامخا شرمېږي د جانان له مخه. د نظر زخ له پیمانې منتر له ډکې ساتو، د نظر زخ له پیمانې منتر له ډکې ساتو، موږ ماشومانو له پخپو پورې کونجه کې ساتو. او خلک ختلو له د انور په کوششونو کې دی، موږ په دې دور کې لا کوره کور ټوپکې ساتو. او د للمو ځمکو دهقاني د څه فایده نه کوي، موږ په ایجاره د محبت تکړه ځمکې ساتو. او زه به په تا او ته په ما پورې لمن وتړه، چې د یو بل سره د زړونو رشتې کلکې ساتو. مشابهت یو د یوې او بل د بلې کوو، مشابهت یو د یوې او بل د بلې کوو، موږ په یو کور باندې دوه درې ځای جانډې لکې ساتو. ډېره مهرباني. دا زړه د ښکلو په سیرپاوي پسې ګرځي، دا ښکلی زړه د ښکلو په سیرپاوي پسې ګرځي، په ژمي کې خو خلق په پیتاوي پسې ګرځي، او چې چاله ټوله شپه مې په لیدکوش او ګیرې کړي، هغه زما د سوري په مساوي پسې ګرځي. زمونږ د زړه نقشې ګوره په کم ډول پرتې دي، زمونږ د زړه نقشې ټولې په نیاوي پسې ګرځي. په زړه قابو په کار دی، په نظر قابو په کار دی، دا ښکلي دي زمونږ په کړاوي پسې ګرځي، د خوبه ډکې سترګې شاولې واولې زنګېدله راپاڅېده د سوري په ټیکاوي پسې ګرځي. او چې پوه شوله د سترګو د زخمونو د پیالو نه، چې پوه شوله د سترګو د زخمونو د پیالو نه، په غټو غټو سترګو اوس په داوي پسې ګرځي. او مینه زړه مې هغه شوخ انداز هغسې غواړي، مینه زړه مې هغه شوخ انداز هغسې غواړي، په هغه زړه راښکونکې نظر مړاوي پسې ګرځي. څه وګو یار.
باندې د وخت په مخ باندې نوی بنیاد نه کېښودو فرخاد بل و خو چا پې نوم د فرخاد نه کېښودو او ویلې شریک ښه یو لا ځوان غري نه جوړوو ما سره پړی به مې رول په جایداد نه کېښودو په تول پوره و دا وطن د سرو سپینو ډکو خو واکدارانو ورله نوم د آباد نه کېښودو رباني په تول پوره و دا وطن د سرو سپینو ډکو خو واکدارانو ورله نوم د آباد نه کېښودو او چې مو شمېرلې پکې وران به شو وبه یې چړل موږ په پټګلو کې یو بل ته تعداد نه کېښودو او یو له قلم بل ته کارتوس په ګردنۍ کې خوندي یو له قلم بل ته کارتوس په ګردنۍ کې خوندي زمونږ په منځ کې به دې دومره تضاد نه کېښودو او ځمکه زړه وه خیال خو هم زوړ و قافیه هم زړه ځمکه زړه وه خیال هم زوړ و قافیه هم زړه موږ به غزل کې به څه نوی ایجاد نه کېښودو او د مقطع شعر دی چې د محبت سره مینه یو ته نه جوړېدو د محبت سره مینه یو ته نه جوړېدو حسن د مینې سره هېڅ هډوم یاد نه کېښودو د ځان قلاله چې ځان ته تماچه کېښوده د ځان قلاله چې ځان ته تماچه کېښوده که ډس پې نه کوي خو جنګ له یې نقشه کېښوده د ځان قلاله چې ځان ته تماچه کېښوده که ډس پې نه کوي خو جنګ له یې نقشه کېښوده او بهر لاسه کې چې د کور د خلکو نه وه خوښه بهر لاسه کې چې د کور د خلکو نه وه خوښه دورکۍ یې شوې وه ډیوه یې پې نامه کېښوده مهرباني د یو سړي د ژوند قصه نن څه په دې ډول ده په مونځ ولاړه او په سب کې تماچه کېښوده هغه چې مونږ به وي ساده ده په څه نه پوهېږي هغه چې مونږ به وي ساده ده په څه نه پوهېږي هغې جینۍ هم نن په سر باندې بولقه کېښوده او د غریبۍ د خاپیرۍ داسې سپېره نصیب و د غریبۍ د خاپیرۍ داسې سپېره نصیب و چې په جهیز کې ورله صرف یوه جوړه کېښوده مهرباني دا بل غزل دی چې داسې امن وي چې داسې په یو ښکر پرته وي چې داسې امن وي چې داسې په یو ښکر پرته وي په مستقبل کې به دې دا خاوره سره زر پرته وي او د هغې وخت نه داسې واخله تر دې وخته پورې ټوله ګناه به د بوتانو په ازر پرته وي او دغه سړي که د پښتو د کوره کډه یوړه دغه سړي که د پښتو د کوره کډه یوړه د مینې دروزه به په درمن کې وکر پرته وي او د اننګو خولۍ دا رنګ کیفیت مخصوص کړي د اننګو خولۍ دا رنګ کیفیت مخصوص کړي لکه په ګل باندې چې پرخه د سخر پرته وي او ویجاړ ګودل ورانې حجرې د بېوسۍ سندرې ویجاړ ګودر ورانې حجرې د بېوسۍ سندرې دغه بلا بلا تر څو به پېښور پرته وي او د محبت نغمې به هر سپرلي له وړمه راوړم د محبت نغمې به هر سپرلي له وړمه راوړم چې ستا د مینې ساډوبي مې په نظر پرته وي او بوسي او رس د شونډو بوسي او رس د ګل د شونډو نه راښکله مینه بوسي او رس د ګل د شونډو نه راښکله مینه د ګل په غېږ کې لولاکۍ په لوی هنر پرته وي او دا غزل به سره شریک کړم سوال د سوال په شان جواب د جواب په شان وي د خولې خبره یې پوره د یو یو باب په شان وي عیب وي خوږ وي د سپرلي زخم د څه په شان وي د مینې درد خو د غزلو د کتاب په شان وي زړه ته ورکوزه شي د زړه په غوږو ښه ولګي د یار د خولې هره خبره د رباب په شان وي او ډېر د اعلی پایې سړی دی داسې مسي کوئ د ده به خوی هم د دې زړه خانه خراب په شان وي چې د دې جالې پاسېدلی دی هم داسې به وي د باز د جالې دا بچی به د عقاب په شان وي او دا جلوخلي دا سراب تږي به ټول اوبه شي زما سینه دې داسې هر ته د دریاب په شان وي چې ورنږدې شم او سمه یې د خوا نه وینم چې ورنږدې شم او سمه یې د خوا نه وینم مخې د انور په شان وي شونډې د ګلاب په شان وي او امینه هغه سندرغاړي به نامه ومومي چې انتخاب واقعي د انتخاب په شان وي یاره ستاسو زه داسې الفاظ نشته چې زه ستاسو سره د هغې شکریا ادا کړم داسې لفظونه نشته چې زه د هغې ستاسو شکریا ادا کړم ډېره زیاته مهرباني الله په امان